السلام علیکم ملګرو، افغان زده کړې چینل ته ښه راغلاست. خدای دې شکر روغ او جوړ بایست او د صحت جامې په تن. نن تاسو ته د ډراپونو په لړۍ کې یو بل د ماینینګ اپ معرفي کوم، البته پر ویب سایټ او پر اپ باندې کار کوي. نوی رامنځته شوی دی. ځینې اوازه ده وایي چې معنا داسې ماینینګ اپ دی لکه سدرا ده. سدرا خو د قطر د هیواد و، دا چې دی د دوبۍ د هیواد دی، نو په ډېر لنډ وخت کې پرمختګ کوي. په ډېر لږو شپو کې دا د ډېر فالوورز پیدا کړه، وایرل هم دی. د بایټ بلاک چین په نامه دی. دا بلاک چین به د موبایل لپاره وي او په دې کې به موږ کولی شو چې د دوی ټوکن خرڅ او رانیسو. نو انشاءالله ښه پروژه ده. اکاونټ جوړول هم ډېر اسانه. تاسو په لینک باندې کلیک وکړئ، نو ویب سایټ ته خلاصیږي د فیوچر اف بلاک چین. نو تاسو کولی شئ دا رقم اعلان کې درته راوړي، پر زر باندې کلیک وکړئ او لوګین ود اپ باندې کلیک وکړئ، لوګین ود ګوګل باندې. کله چې په هغه باندې کلیک وکړئ، انتظار ورته وکړئ تر څو لوډ شي. نو خپل ایمیل انتخاب کړئ. په هغه ایمیل چې تاسو اکاونټ جوړوئ خپل ایمیل ورته انتخاب کړئ، یو څه انتظار ورته وکړئ تر څو اکاونټ اماده شي. بیا پر کنټینیو باندې کلیک وکړئ، نو دا دی ستاسو اکاونټ اماده شو. کولی شئ چې پر لوګین باندې هم کلیک وکړئ، بیا پسې دا دی اوس اکاونټ اماده شو. دلته چې دا ماجم را خلاص کړئ، پر دغه ماین باندې به کلیک وکړئ. په دې چې کلیک وکړئ، نو بله ستاسو ماینینګ شروع شو. سپیډ چې دی یو په ساعت کې 1 بایټي ټوکن دی. نو تاسو کولی شئ د دوی ټلګرام او ټویټر هم جوین کړئ سره. دلته ستاسو د ملګرو ټیم دی، ریفرل لینک مو دی، نو ملګرو سره یې شیر کولی شئ. او د هغه رنګه دا چې دی د سویپ ځای دی، یو دانه بایټي ټوکن تقریبا 0.78 SDT سره برابر دی. دا دغه چې دی تر اوسه پورې نه دی اماده شوی، او درې رنګه ته چې ورسېږي نو بیا تاسو کولی شئ چې دې څخه استفاده وکړئ. نو ښه پروژه، زبردسته پروژه معلومېږي، په زړه پورې پروژه معلومېږي. که چېرې تاسو ملګري زیات دعوت کړئ، نو دا ستاسو رینک هم زیاتېږي او سپیډ هم د پروفیټ پر اور زیاتېږي. نو درسره جوین کړئ، انشاءالله ښه پروژه معلومېږي. بس نور خاص کار نه غواړي. په 40 ساعت کې یو وار دغه ماینینګ چلنوئ او دلته کلیم باندې کلیک کوئ چې 40 ساعته پوره شي. نو دا هغه نور رینک سویپ وایټ پیپر هم کولی شئ چې ویې ګورئ. دا د دې وایټ پیپر دی. وایټ پیپر را خلاص کړئ د فیوچر اف بلاک چین. بایټي ټوکن دی. تاسو ته د کریپټو ماینینګ لومړنی مقصد یې دا دی چې دا درته اسانه کوي. الفا فاز معنا په لومړني فاز کې د مارچ 11 څخه شروع شوی دی 2025. دغسې دوم فاز یې هم خلاص شوی دی، اوس یې دریم فاز یې هم خلاص شوی دی، څلورم فاز دی. نو ډېر ژر به انشاءالله خلاص هم شي، وخت یې ډېر لږ پاته دی. دغه ځای پورې چې دا کوم وایټ پیپر کې څه خبرې لیکلي هغه ځای پر ځای کړي دي. نو بیا وروسته بایټي سویپ راځي، بایټي رینک دی، او دغه په لنډ ډول هغه ویب سایټ هغه وایټ پیپر دی. نو تاسو کولی شئ دې څخه استفاده وکړئ. او پر دغه ځای باندې چې کله کلیک وکړئ د کروم اډ ټو هوم سکرین چې کله ووایاست، نو دلته یو کریټ شارټکټ دی او بل انسټال اپ دی. پر انسټال اپ باندې کلیک وکړئ او کوم اپ چې دی هغه تاسو ورته انسټال کړئ. چې کله انسټال شي بېرته هم په دغه ایمیل باندې چې دا کوم اول اکاونټ جوړ کړی و بیا نو راخلاص کړئ. دا د انسټال شو. زه پر اپ باندې کلیک کوم، دا دی په هغه اپ کې هم چالو شو. انشاءالله ښه پروژه معلومېږي. داسې پروژو لپاره کولی شئ چې زما یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ، همدارنګه واټساپ او ټلګرام چینل یې هم سره جوین کړئ. همدارنګه د نور اپو چې کوم د ټلګرام او یا هم د ماینینګ اپونه دي اپډیټونه یې را روان دي. انشاءالله بازار مخ په بلیش روان دی. نو خپل ماینینګ اپو ته روبي د زینیا د اروي چین دی، همدارنګه د د کورنۍ دی، یونیچ دی. د دغو سره
هم دی نت سټوریج دی، نوټ پی دی او بلاک ډاک دی. دوه سره پام کوئ او خپل پام ورته ساتئ تر څو په راتلونکي کې موږ تاسو ته ښه ټوکنونه راکړي. نور نو ښه وخت. والسلام.